د لاروبر درنو او قدرمنو مینوالو السلام علیکم. یو ور بیا عبد الله احسان د یو ځنګړی مرکې سره ستاسو په چوپړ کې حاضر دی. د دې مرکې شاغلی او درنو مېلمنو د عوامي نېشنل پارټي د مرکزي کمیټې غړي سردار صاحب رشید خان ناصر دی. له شاغلی سردار صاحب ناصر سره به د دوی د سیاسي هلو ځلو او لاسته راوړنو یا او ستونزو تر څنګ په سیمه کې د وروستي حالاتو په اړه هم زړه خواله وکړو. یو آزاد مرکه به یو آزاد بحث به وي. سردار صاحب په خیر راسي حالنډ ته جوړ په خیر خدایم راوله جوړ اوسي. که په جنوبي پښتونخوا وطن کې یا بلوچستان صوبه کې د خپلو سیاسي هلو ځلو په اړه باندې سرونه واچوي په څه بوخت یاست؟ د عوامي نېشنل پارټي په بلوچستان کې څه کوي؟ موږ خبره دا ده چې د سیاست خبرې چې کله راځو نو دا سیاست خو موږ داسې نه دی چې اوس موږ دا د شوق شی خو نه دی. دا خو د مجبوریت زموږ د قوم زموږ د ولس زموږ د انسانانو چې څه مسلې دي څه مشکلات دي د هغو د حل کېدو دپاره هلته سیاسي ګوندونه جوړ شوي دي. بیا دا ګوندونه د نن سره دي جوړ دا د اویا کالو څخه زموږ کوم تاریخ څه دی چې کله د دې بنیاد اخري افغان پاچا خانې شوی وو اویا کاله اتیا کاله د مخه او د خدای خدمتګار تاریخ په شکل کې د هغه بنیادم دا هغه اصلاحي تاریخ وو. هغه پښتنو ته دا وښول چې پښتونه تعلیم وکړه پښتونه کاروبار وکړه پښتونه د جنګ سره دلی ګرځه پښتونه دا نن سه اویا اتیا کاله مخکې د پاچا خان یو ایډیا وله چې نن ټوله دنیا په هغه باندې لګیا ده. بلکې پښتانه خاص کارونکه دا خبرې ته راغلي دي چې دا خبرې دا سړی را صحیح وي. نو موږ هلته د پلار نیکه څه بدای دنده اخته یو د دې مخکې زموږ نیکهګان د پاچا خان ملګري وو. بیا زموږ پلرونه د ولي خان ملګري وو. نن موږ د اسفندیار خان ملګري وو. نو دا داسې هلته موږ ته بده کې نه دی راپاتې شوی چې دا ځینې پاچاو دي دپاره هغه پاچانو کې چې دا زه پارټۍ کې وزیر سم لا زه سنیټر سم لا زه په دا پارټۍ کې د رتبې ته ځان ورسوم. زموږ داسې دا د پلار نیکه په پیستلا کې میراث راپاتې شوی دی. لکه یو جایداد چې چاته په میراث کې پاتې شي نو موږ دا سیاست راپاتې شوی دی. دا سیاست بیا موږ د دې لپاره نه دی کړی د شوق زه د خالي د خپلې پارټۍ د خپل ګوند د پښتنو د حق لپاره. ځینې خلک تاسو به هم دا خبر اورېدلې وي کوم اورېدلې وي نه وي ممکن ځینې کسان تاسو مخامخ د خبره چا کړې نه وي خو لوست چې به مو وي اخباراتو کې میډیا کې پیدا کې. ځینې خلک وایي چې که مشرانو په هغه وخت کې د عدم تشدد پر ځای یو څه عاشق قدر د تشدد څخه کار اخیستی وای نو کام به نن له دې به دوی سره مخامخ نه وای. په دې اړه ستاسو نظر څه؟ زه دا خبره کوم چې پښتانه وایي زموږ په خوا یو متل دی په کوټې په خوا د کوټې پښتانه وایي وایي تو په شونډانو کېږي تو چې دې تو په شونډانو کېږي. ته ګوره چې زه تا ته یو خبره وکړم دا ځینې خلک دا خبرې کوي چې دا دغه ته لا اوس دا پښتانه وایي چې موږ وکړو چې دا پاچا خان سره څو فیصده پښتانه ملګري وو. هغه ټیم څو سره ملګري وو؟ نن هم د هغه پارټۍ وجود لري. نن هم د هغه د پارټۍ سره څو پرسنټ پښتانه د هغه سره ملګري دي. زه چې یو جنګ کوم پښتانه د چا سره ملګري؟ زه چې جنګ کوم چې هر څه کوم موږ د کوم په قوت به کوم چې کوم زما ملګرتیا نه کوي. د کوم سره زه پنځه کاله بعد لس کاله بعد یو چون کېږي د ووټغه چې دا ور تک ما ورته راوړی دی. د دې ور تک ته ولی خان په جلو کې پاته سوی دی. ور تک راوړل د پاره ونه نیټ پاته دلته پارم ولی خان پنځه کاله پنځه میاشتې په جیل کې ناستو چې کله دا ور تک راوړل کې دی. بیا د پدا شپ د جیل څخه راوتو اته وګړي چې د جیل هغه ټیم دروازه مشه انسان ته بده ولسته بده ور تک په خوا په پاکستان ته ور تک یو د سردارو یو د نوابو یو د ملک یو د میرو د خانو دا عام سړي ور تک سره درلو دی. د ورټ اکرارلو خلک هم موجب دي ملک دي لپاره په زراعت انسان مو جرات تللي دي قرباني مو کړی. لیکن د دې اکرارلو باوجود زما پنځه کال لس کال بعد د پښتون قوم سره د یو ورټ غشتنه زجن کوم چې دا د یو چا پټی ته چې د زما پټی ته واچو دا نه شي. او بیا هغه پښتون ما ته وایي ته تر جنگ ته ودی نه ځي او ته تشدد ولې نه کوي. نو زه خوستم ته چې زما په یو پرچی ورټ ما پټی ته نه شي ما سم زه پتا څنګه اعتبار وکړم چې زما سره ټوپ پکې کټنه نه راسره. نو موږ دا وایو چې بیا به د تاریخ نن وجود نه وای. هغه لا زر شل زر انسان له پاچا خان سره د نن څه اویا کاله مخکې ملګري وو او هغه د جنګ ته چولی وو
بجای د دې جدوجد د جمهوریت جدوجد د پارلماني جدوجد بجای توپک او جنگ او ټاکو ټکو ته چولې وره دا خدای موږ نتیجې لري د جنگوغه چې کوم کوم توپکان خلک راپورته سوي دي د افغانستان کې لوی لوی نمونه وره چې په مکان به درلوده نو څه شو لاس کاله شل کاله خپل ځو ونه نو په کابل کې ناسي حکومت کوي بېخي کم خلک ارکه ناسي دنیا دنیا غمړې دي څوک پارک ناسي پارک کوم نه خبره دبل ځامن امړه خپل پارک کوم خلک ناسي هغه بدل کنه وره ټیک سردار صاحب تاسو خبره وکړل چې کچيري او مشرانو قرباني نه وای ورکړي نن به د پارټي موجودیت نه وای نو دا پارټي چې اوس موجوده د وکام ته څه ګټه رسیدلې ده کام په وینه کې لمبیږي پښتون کام افغان کام کلر دی کبر دی د دماکو سره مخامخ دی د خودکش سره مخامخ دی د تروریزم قرباني دی دا نه په 400 کې په امن دی چې د پاشا خان مینه و د ازاد پاشا خان او دا نه په ولی باغ کې په امن دی دا نه په پېښور کې په امن دی دا نه په کابل کې نه په خوست کې نه په کندهار کې نو دا داسې پارټي شتون چې 50 کاله او 100 کاله اتیا کاله مبارزه کړي دا غت څه خورسته یا تاسو په موجودیت باندې خوشاله یاست ولسته ګټه سره سي بیرته زه خبرې تر اعظم چې کومه خبر ما ته مخته وکړل زه بیرته دا وایم چې دا پارټي خو د نن څه دا د پښتون د دشمنۍ ژغ د پښتون د بربادۍ ژغ د پښتون باندې بد ورځ را روانې دا ژغ خو نن څه دیش کاله مخ خدمت سره وکړي سید چې دا شی نه راغلی نه نه د طالب شکر راغلی وو نه د شتګردي شکر راغلی وو نه په افغانستان چې بدلون راغی هم وایي خلک موجود وو پاتا وی کله بدلون راغی انقلاب وسو هم دغه بچخان ولی خان ګرد دنیا ډول راوېست تکول ول دوی لوی تبدیل راغی د اسمان چپس بلان چپس دوی وی د دوی دوه کسانو د خبره کول هغه چې د ګرد دنیا په یاد چې پر کارت به دی وجرا ولما چې دوی وی چې ګور دا کم جنگ شته دا د نو انقلاب دی نه تور د نسبین دا د روسو د امریکای جنگ دی ستا به خاورو کېج او ستا خاورو باندې څه په سلیوش کار په 50 کال په سل کال ځان باندې خلاصول نه هغه ورځ ده اغه یو کلاب ټوټل درې میاشتې نه وشه لري چې کوم خلک کړو هغه دې وبس سره بړو کړو سره وی وژن دا کیسه پات اسونه ورور د بن الله خامې دنیا د نړۍ جنگ د پښتنو د خاورې سره جوړ څه د ته ز اجنبي جنگ ویلای سم چې دا چا جنگ دې زماره سره په خلاص دا چا جنگ دې د کوم خلک راوړل دا ته زیاته تاسو فکر نه کوي چې کچرت د ادم تشدد ترڅنګ غوړ او یا کلمه مخکې به د امکانات نه او 50 کلمه مخکې به نه او امینشنل پارټي په څو واره حکومت هم ترلاسه کوي واکه هم ترلاسه کوي ځکه کله مخکې موږ حکومت ترلاسه کوي ټیک دا حکومت ترلاسه کوي د دې حکومت څخه به وجود بیا هم د دې د واکمنۍ د دورې څخه تیرېدل څخه بیا کوم تغیرات راغلي چې هغه چې تاسو زبېدروشه مشک په پښتوواله درنه په چوکاټ خبره سره کوو مشتي چې تنه ځه لا ورو ورو حواله باندې په پښتوواله په چوکاټ درنه سره کوو پښتوواله په چوکاټ زه تا ته خبره کوم زه د پاکستان د جوړښت په وسر یو ښکال تاریخ کې په ټول پښتونخوا صوبه کې هغه صوبه کې ماته وټمه لاسو په ټول پاکستان ماته وټمه لاسو نه ماته بلوچستان صوبه کې ماته پښتون مو ټاکل نه په کراچي کې راکړې نه په صوبه کې راکړې صرف په پېښور کې په 15 کال کې 15 کال لپاره مشته حکومت ملاوس په 15 کال کې په هغه صوبه کې 15 نوښتې جوړېږي تعلیم ستاده د بیستې بنیادې دي ستاده ټول 15 نوښتې جوړېږي موږ په 15 کال پیریډ کې چې په موږ باندې القاعده او طالب دواړه لګیاو زموږ 200 انسانان موږ په دې کې وزرانه موږ سوي دي د کومې سره موږ مرانه سوي دي په دې کې ورځ ماده زیلیت صدر د پارټي هغه موږ سوي دي د مرکزي کمیټې انسانان موږ سوي دي په ټک ټک موږ په خال خال مشته دي د اسپانډیار په کور درنه په کښه ورونه وتل په بیټه کې د اختر پروز مبارکي باندې ناس خود خیش په وس وای دي د اسپانډیار خور ډاکټر اوله پیسې بل لای ډاکټر کول کلینیک چلاوي دته د شتګر ورونه تر په دې باندې عمله وکړله مطلب د کور شزه ورنري څوک نه سپاته داغه باوجود موږ یو لسی نوشتي جوړ کړل تا ته څوک یو لسی نوشتي موږ نه جوړ کړل زه د شایم په وای نوشتي کې په مردان کې اوس په هغه کې یو لزر تعلیم سټوډنټ تا ټیم تا دا د لری چې نه است یو لزر دا داغه باوجود موږ د پښتون خواسو بیا نوم راوړي نو دا چا پازو وینې سو نشي موږ زموږ د سمې د لاري قرارداد راوړي پیش مخې موږ د سوبیا نوم بدل کړي زه موش کلاباغ دې پښتون دښمنه منسوبه و کلاباغ دې کله جوړ شوی و د پنجاب د خوایش روز کلاباغ دې جوړ شوی کدا کله جوړ شوی و د ټول پښتون چې کوم زری علاقې د خاص کړه څلور زلې
چارساده مردان ثوابی دا دا به ټول د اوبو لاندې راتلی چې دا د اوبو لاندې راغلی وای د سیم تور ښکار کېدلې به او په دې به هیڅ کار نه کېدل دا به تر کېدل دا کال هغه به موږ دفن کړي زرداری په احتیاط کې زه تا دا خبر کوم په 15 کال حکومت کې او هغه بل څه چې موږ وکړي چې څومره زورور خلک وله زه به نوم واخم چې طالبان ځان ته ډېر زورور وویل په شا کې القاعده ولاړه وله هغه ته موږ دا صفه او وویل ته هر څوک زموږ سره کار نه شته زما د نجونو سکول باندې نه لري زما د الکانو سکول باندې نه لري چې دوی به کوم شپه د سکول په بوم وړاو کې سارته به دغه سکول بیرته زما د حکومت په پیسو باندې تعمیر شروع دا هغه خلکو سره زه په دې باندې واه بنده بسته وسله نو بل ساړه ده وسله دا خلکو سره دا اړم ما زه کوم ایجوکیشن ته بیا تعلیم ته بیا م د پښتون مستقبل په تعلیم کې دی د زما موږ به دا سوال جن کاوی نه نه دا سوال جن کو چې آیا دغه تعلیم د نجونو له الکانو غا په اسلام کې ناروا دی دا په 400 په کوړه خټه کې ناروا دی او د دې په پلیش وړو کیلومتر مخسولار سي په دغه کې بیا ناروا دی په اټک کې بیا ناروا دی تر دا 1 کیلومتر پرې د طالبانو یا د دهشتګرو راتګ خدا خو هم ستاسي ستاسي په شتون کې ستاسي په موجودګي کې د حالات دغه سي وخت ورسېدل سوات لکه ټوک ټوک سو طالبان را لکور په کور تاسو خپل ورته ستاسي د حکومت په وخت کې ستاسو د مشر په مېرمنستون ستاسي د مشر تر مېرمنستون پرې تر دې سره ورسېدل موږ دوه شان کړی دي موږ دوه شان کړی دي موږ هغه خلګوته چې چا د اسلامي نظام خبره کوله چې په ملکان ډیویژن کې سوپی محمد وزي اسلامي نظام وانه هغه سوپی محمد د مولانا فضل احمد د میمه په حکومت کې په جیل کې ناستو هغه سوپی محمد تر موږ په خپل حکومت کې راغله چې تراسه د اسلامي نظام وایي په چیرې وایي په ملکان ډیویژن کې زما د سلوش کال ساتیرې کې شروع دي چې د اسلامي نظام وایي موږ کله هغه د اسلامي نظام بقیده و دخکاوی هم مستوی وزرلا هستم که شیره ویش ته ولیکه چه چنگ شری نظام تا غواری زما وزرلا بستا سر دسخطه ای چه من روز تا دسخطه اوی طولی نری خواه باده کرده طولی دنیا خواه باده کرده چه ده تی چیش که اوی یه دشتگر و سر تی گریمنت که اوی دشتگر و سر پلانه شیمانی من رو تر بایی پا دیتی نبایی لاز مش ده کام و ده وطن و تخبل ده وامیلا ده ده خلق و اپرستان و مطل که و ترولی کشنای دی مورده گور با کورس یا گرزه بطلب دی نورده دا خلکو اسلامي نظام مقصد دی نه د دوی مقصد نور دی موږ شرمو چې معلوم شي دا خلکو اسلامي نظام نه وایي دا دوی سره موږ هغه دا دوی لیکلي شری نظام وزرلاوس کې نور وزرلاوس د سخت کې ول سبا ځکه زیات د ټول په ګرد مال کړي د ویژن کې ولا کېده دا خلک لا غاسو وګرځل چې کوم اسلامي نظام دوی هدف وو زموږ پارټي چې دوی موږ ځکه دام درته وامه چې زموږ لیدرشپ چې د داخلو سره په کوم حالت کې مذاکرات کړي دي دا تصور پاکستان کې بل پارټي نس کولای د خلکو سره دا کوم مذاکرات وکړي موږ داسې مذاکرات سره کړی دي چې کله موږ د خلکو مذاکرات زموږ د لیدرشپ ورتلی لا ته لا زل ابل ابل دا دا زموږ د خلکو شاته بدري دي خپل کاشه ولاړو د مذاکرات کې ورته وایي چې دا خبره داسې مکو چې په بیان کې چې په وکړه دا هغه ولوس کته دوره زوره وایي دا ما وړه په تمر سره ته وړه په تمر سره نه ځګر د وځو سره د دې باوجود موږ د کام د فار د دې ولست لپاره د دې وطن لپاره دا ګرد بوجونه په ځان یو دوه لسو انسانان زما د پارتي کارګونه نه پښتون نه دي هم پښتون چې موږ د خپل زراو دي موږ دا وایي چې موږ دا ولې وصول ولې کېدل زه په دا خو زه نه رمچ دا دغه ولې جواب تاسو پیدا نه کې ځکه ولست تاسو دا پښتنه کې چې دا ولې دا ولې جواب ورز زما دا بلډینګ دا سکول دی زون دا سکول چې هر انسان لري زون دا سکول نه لري بس ما خدای مو دیو ووت په سړی بزګه څنګه دا سکول چې نه لري دا خو وزر وزاري اسمه مګر تاسو حکومت واست موږ حکومت نو تاسو حکومت واست لکه ولا سم زاري کې جاړي نو تاسو هم جاړي او وای چې دا منړوي موږ جوړې دې موږ جنگ کړې نه نه تاسو خو وای چې دا منړوي کنه پاغه نه لري ما که زاري کوی دا ټول سوب زول شي دان کېدل زه ټول سوب انسان ما غمړي شي دان سوي دي زغ ما خو د دې د خلاف مقاعده خپل خارج شنه د خپل جدوجد میکړې د خپل منډم کړې د خپل ترندم کړې د زغ د نوم چې تاسو چې مکه او مکه او مکه مکه ما ته به دامه ویل سوي چې ورته حکومت فریر ده د تخلاص نو تاسو د حکومت په توګه مثلا یو پیښه راوخی تاسو دغه د مشر په مېرمنستون کې یا خپل په داسې مې کې چې د کوم پیښې د پارچې پر مهمو کارکونانو هر کارکون د پارچې لپاره مهم دی ګونه لپاره هر انسان مهم دی چې وجل کیږي باید ونه وجل سي
د کوم میوې پیښه کته کې کار تاسو کړی وي دغه نتیجه تاسو ته په لاس راغلې ده چې دغه دغه ټول خودکوش و شاته بیا دغه شاته بیا دغه شاته څوک تاسو را ایستلی دي دا مو چې راځي هغه الرټ سره ورسېږي دا خو به خامخا نو خو ولس خو غواړي چې دا بوسي ولس تر موږ په خبر دی څوک دی دا دې دا کوم سړی چې کوي وره ما در ټول ما چې یو سړی وای وای په لړکانه کې تعلیم روا دی په کراچي کې روا دی په لاهور کې روا دی په اسلام آباد کې روا دی اوس په چا ساده په پټ کې روا دی نو خلاص خبر سول چې زما دښمن قوت دی نو چې زما دښمن قوت دی چې پاشا کې راغلی دی ما دا ورته ویل دي چې ورور دې زما د سکو سره کار نه لري زما د سپتال سره کار نه لري زه درته ما ما خپل موخه بيشې دي ډېر واځي مې شې دي ډېر خو تر ژبې لاندې خبرې کوله چې یار نو زموږ څه کار دی دا مز ما ورور دی دا مز ما ورور دی زوم د شتګر چې ارڅوګ دي شتګر دی چا ورور نه د شتګر د شتګر دی هغه دا وطن برباد دی دا ولس برباد دی دا کوم برباد دی دا هغه مخنیوي د ګور کوم زمواري ده خالد عوامي نشر پارټي د خلکو زمواري نه ده هغه یو پښتنه په شخصي توګه زما سره همیشه پیدا شوی ده ولې ملت پال ګوندونه په دې نه بریالي کیږي چې خلک وژوند ته تشویق کی ولې ملایان یا د ملایانو په اچانی پر دې باندې کامیاب کیږي چې خلکو ته واسکټ واغو دی هغه په دې پیږي چې زار وژني د دې لاس په څیر زه اله تاسو درځم د دې لاته شاته ما ټول مونږ دوا سوال لاسه زه تاسو یو خبره کوم یو خدای دې بل دوی خبره ده دا دا زما خبر تیز ما تیر سوال خبر ته وسره دي چې ما در ټول ما نه داس کوم دي چې تاول خلق وای نو شګه ټیم باجا خان ته بکرا خسته وای نن دغه دې خبري اواز وړي دې دې مسلې بال وای زما در ټول ما په سوال په جګ ټول مال ولا خام سمور په کنځه کال کې دا ووټ پرچی واړو اېز دې چا پټی ته بیاشه دوی ورو دوی ستا پټی ته نه شي خوښه بل دا دام مولا متعلق دا 200 مولا په ټین ته یاد کړه سوا د پښتانه وطن د په دغه پاکستان په نور درې کومو کې د کوستاري سیستم نه ستړي دي د کوستاري سیستم نه ستړي په ما کې ګټي اوسه په دې باوجود په دغه کوم صورتيال کې په اوس یو ډېر عجب یو ډېر عجب سوال د پیدا کیږي د دې جذبه خبر ته وکړه زموږ پښتانه وای نو دا د څه کړی د اسمنیار ولې زموږ پښتانه وای دا محمود خان چې کړی دا په خپل لپاره څنګه شایسته دی په بل څه دا دی شایسته دی زه ته پوهام چې دا د دې ایشیا بل اعظم روسو ته دا بل زګر په کوین چې موږ ته وایي دا موږ درې سوه کنځه ملکونه چې دي درې مې نړۍ ملکونه چې دي په دې کې د دې باچا خان چې د اسپانیار ولې نه کړی د دې د قرباني څو تصور هم نس کولای چې اکه قرباني کم کړي دوبان کړي خواري وړي دي داغه ملګرو وړي دي څوک تصور هم نسکه ولای چې څوک دی یوس بیا دا هغه پلار چې څونه لوی سیاستمدار او ولی خان څونه پوه انسان او څونه سیادت سړی او څو جدوجد څو خارې وکړې بیا دا هغه استری پر بیا دې په خپل دې په خپل چې په کوم او تر لپاره دې وتر دې اسمنجار خان په خپل دا ټوټل سره یو ځای کې پښتو وایو یم دا نو چیشته ور د دې په بدل کې په کراچي کې د انډیا سره غلي ماجر شې هغه یو لیډر ټاکر دی په لندن کې ناشته سم دم لیوانای دی همیشه چیغې وای سم دم لیوانای دی مطلب نو اخلاقی کریکټر لاګه سي لا کاغر مشتکو خو غسه وي په کار سره د چا غیاد کې اخلاقی کریکټر په ټول دنیا ته معلوم دی باقاعده نشئید باقاعده سم دم لیوانای دی لیکن څکره د ورټ وخت راځي دا هغه د کوم د پټیک ورټه شي نو شریف د پنځه اتیا پیدا وای په پنځه اتیا کې زه په خپل پسند خلک গ্রেফতার شوم د درو مې د پاره زجه د پلانم پنځه اتیا کې زه راشد خپل ما درخو اله کا بچا خان ول خان کو زر اي ماشاره سپینجر شیطان دا قربای دا د اله زه په خپل اتل د پنځه اتیا کې د راغله د پنجاب نه مې د سعودي ته پنجاب دغه د صدرې پلا د وزیر اعظم کړی دی ورټ وزیر اعظم کړی دی څه په زور کړنده وای خلګو راي وکړي لا خسته او دا زرداری پارټي چې په پاس پارټي ولا بنظیر په خپل ژوند د هغه د سین د ته ورڅ کاوي چې اوس دا مړ سمې د دوه د بنظیر کبر ته د خلکو راي ورکړه دا څه نام ده او پرمزه خبره زه کوم زبر اعظم
اوس د ما د خپل کانس دا پښتنه ده دا کوم موږ انقلابیان چې ډیر نایس دي چې ما دې نه کول دی به کول ولې خام دې نه کول داسې به کول اس پدارن به دې دم کې دی وکي زه دا دا وایم بیا تاسو ما خبرې تر دې پښتنه او ته په شوندانو کې واسمه چې زه څه ولا رمو غوږه جنگ پر کوم ته ما د جنگ مې ځان تاسو د موږ درې سره مخالفینو سره په چوکړه ته په خاوه سره دي دا کوم څه دي چې موږ یې زداوایم چې دا سوال زړه د تازه سکوله دومره ده چې دا مولا په ټول پاکستان کې نه په بلوچ کې نه په سندي کې نه په ماجر کې نه په پنجابي کې کوم څه نشي ګټلای په ما کې دا کوم شخص دي چې څه حکومتونه جوړوي زمان دا سوال دي کوم څه ستاندار سوال دي ما ته تر اوسه پر جواب نه ملاسم او زه به دا وایم چې دا اسپانډیار اصلونه بیا خوند دي چې ته وایې اسپانډیار په څنډه پیږي زه په خپل دا وایم زما تجربه دا وایي چې زه به په پارتي کې هم کنه زما اسپانډیارو دلته په څیر ونه بیا خوند نه دي دونه بیا خوند ونه مې چې دې بیا خوند به دا به خلک ورای په تللې دا پوری بسې لیکن دونه بیا خوند نه دي لکه التابوسین جدي ونه دا التابوسین په ټلیفون باندې دا ټول کوم به وځي ورته شي او دا هغه ورته په وجه باندې خلاص هم دي نن چې ستانه کې شهیدیږي په کراچی کې نو څه دغه نه لري ته په اسمبلی کې هم بار نه لري ستا پښتون په یو ځل کې چیرمن نست ستا پښتون په اسمبلی کې هم بار نست چې دا دار کله د مسعود غوډه دار کوم نو په سوم رسې وي دي مسعود غوډه باندې سول چې یو تاریخ پر جوړ سو زه دا خبره کوم چې تر څو پوری زموږ کام خپل کامې پارتي لکه نور کوم چې نور په ملت پیژندل دي سندي پیژندل دي بلوچ پیژندل دي پنجابی پیژندل ده دلته خپل کامی پارتي سندي او پنجابی پیژندل ده چې ما پښتون خپل کامی پارتي و نه پیژنې یا پښتون تاریخ لاس دا عربي سندي او پنجابی او لکه ام کیو ام دغه د انډیا څخه راغلي مهاجر په کراچي کې دی د خپل پارتي پیژندل ده او کدي ته ور پیژندل سوي ده دا د وجلا جلا شه پیژندل ده تعلیم اخته خلک څه پیژندل سوي تعلیم اخته خلک خپل پارتي ده مني ورته راي ورته دنیا دنیا په کوښښونو پر وکړو چې دا ورته ځما مات کې عمران خان یو ورسته ورته وی دراوي د استابلیشمنت لاس پکښې او زموږ د ریاست لاس پکښې او چې دا د یو یې التابسینو یو چې ټیم پر بندکړی دغه شنه پر بندکړی دا باوجود کوم ماته راي ورکی هغه ته زما لیوانه یې په فرصت کې شراب شې لاسته ما سره زما د کوکو جنگ تک اوس خبره دا ده چې هغه یو سړی بدی باندې بیا سرکار اغه وخت موږ ملایانو ته کوم پیسیو په بیا چې هغه په دې سکم شروع نه وای چې په سبق شته مدرسې وای او نو زه چې موږ چې وای پلان دا ټول شان دې سره جوړ وړي اوسه زه دا وایم چې دا زما کوم تر هغه ده د دې په ما د دې شکل ما چې هغه موږ ورته وړي دي شپاله سکاله ولې هغه موږ ته لپاره وړي دي اخته لپاره کومه لپاره اسپانډیار هغه واته کاله په جېټ کې وړي دي او خودکشي په کې مړه مړکیږي دا یې تر هغه ماته څه پټي وړي تر هغه ماته څه پټي وړي چې ته باندې دا څه ثابت کړې چې پښتون کوم باندې پښتون افغان که په جنوبي پښتون خوا کې اوسېږي او که په خیبر پښتون خوا کې اوسېږي او که په فاټا کې اوسېږي د چا سره چې زه مخامخ شوم له چا سره چې زه مخامخ شوم دوی په خپل مورنی جبه باندې یا هیڅ لیکل واس نه سکولای یا یماتو ګوښ د سکیل کزکه چیر په روسیا په چنای جبه باندې د یو څلیکای لکه کوشش وکم یو نو کله چې کام په داسې حالت کې د خپل مورنی جبه سره د خپل ثقافت او د خپل تاریخ سره په دومره اندازه کې لري په تاسو دا سکلیفون په انټرنیټ کې هم ستا په میډیا کې هم خوار وار باندې راغلی دی چې د د یونیورسيټي دیو محصل سره یو څو خبره کې پښتنه کوي ورڅخه چې خوشحال خان خټک پیژني نو هغه داسې فکر کوي چې نوم یې اورېدلې دی یو کوم رانه پیژني ټیک ده او وایي چې قائد اعظم پیژني وایي جی ها و څنګه نه پیژنه دلته تاسو ول ګوره چې لکه هغه نور ګوندونه زه بیرته مخکنی پښتنه ترسه لکه د ام کی ام په متعلق تاسو خبره وکړله یا د نواز شریف تاسو چې کنه کوي چوغوي خپل پیسلا شناسایی خپل هویت یا ایدنتیټی دا سکول ته داخله کړی د خپل جبه سکول ته داخله کړی د خپل تاریخ او ارڅومره کلندم دی کنه ډیر لاندې زمو د زیاتره کسانو د عمر سره ملګرو د عمر سره د پاکستان د زیږدو عمر لکه لا برابر نه دی مګر زما پښتون زما خوشال زما د چارسدی او د اکوړې سړی زما خوشال خان نه پیژني په دې کې ملامتي اوس هم نه پیژني
زموږ د سیاسي لیډران زه پیژنم نه نه یو خو عام ولست یو د یونیورسيټي خبر دي تاسو وکړله زه سیاسي لیډران پیژنم سیاسي لوړ رتبه چارواکي پیژنم چې لیک لوس په اردو باندې زه تاسو خبر کوم خبره دا ده چې دا خو د ملک جوړ شو دا خو د ملک علیر چې د ټولو ملک ژبه اردو سواله اردو نه پنجابي ژبه ده نه د پښتانه ژبه ده نه د سندي ژبه ده نه د بلوڅ ژبه ده اوردو دې چارجه بره دا زموږ دا اردو چې دا اردو دی اوسه دا دغه ژبه کړه سرکاري ژبه به تیر ژبه سول ته به مجبور یې خامخا دې زده کړې پات سو دا اوس موږ ته پنځمه پورې بل اوس به دا دویمه قوت کې مشته لسمه پورې کړله لازمي مو کړه چې پښتو مې سبجکت دا کوي چې پښتو به تر لسم جمعه پورې لازمي او مفت تعلیم به یې خامخا بیا هر انسان وایي کمه څنګه ځکه ستا خبر چې دونه څوک وکړي چې وخت پولی کې لیکل واس پر وکړي او پښتو اخبار وویل یو پښتو کتاب ځاله تاریخي کتابونه پرته دي څوک په پښتو وایي د دې لپاره دا موږ بو سم موږ کړی دا ما اصل مطلب دی پښتنې څخه دا دی چې کچیر د ملت پال پارټي کدا خپل کام ته خپل د تاریخ په متعلق باندې معلومات ورکړي میډیا برخه پیاوړې کړي تروسه خو چې ما لیدلې دي دا که پښتونخوا ملي عام پارټي ده په جنوبي پښتونخوا کې او کدا هم د عوامي نېشنل پارټي ده ته د دې میډیا واخه یعنی ستاسو پارټي خپل ټي وی لري نه ستاسو پارټي خپل ریډیو لري نه ملایان خو په کله کې خپل ریډیو غانې لري ګور د ملای دا هغه مخکنی پښتنه د زما د پاره د ارزښ وړ ده ولې خلک د ملا سره د مرګ په لار ځي د ملت پال ګون سره د عزتمن ژوند په لار نه ځي ملاخ په گویا کې پر سپکر کې ناری ورته وي ملاخ ریډیو ورته لري دغه سوال ملاخ په منبر په دې باندې ستاپ ان ټرګ دی ورغه سوال وام د کومه سره وک دغه سوال وام د کوم سوال سره وک دا سوال تاسو د کومه کې مام د کومه سره وک چې ما د ثابت کړی نه نه تاسو په شتنه وایي په والا چې ما څه څه کړی دي ما دا یو یو بخ ما خلی یو شار د ښکارا کې و دغه وخت پرز دا د فلم ښکارا کوم ما خو ځکه دا پښتنه وخت چې د ښکارا کې د دې باوجود زه په کوم ګور له ما څه چې غواړي د کوم ثابت غواړي زه کوم پرسته د کوم ثابت غواړي زه د نماینده پارټي کوم تاسو خلک کوم ثابت غواړي کوم ثابت غواړي د غواړي چې تاسو د خپل ستوري په بیا کار باندې کور په کور په غریب غریب مشګو زندگی باجا خان د دې کوټ سوونځ تر کابل د کابل سوونځ تر کندهار د کندهار سوونځ تر پېښور تر پارټا پور یو کور یو کړی دی پرېښی په بونو کې اوسړې ما دغه په کوله ول باچا خال تر هغه دی او ګرمي وو دوبه وو او زموږ د کور په اویلي کې ما د شپې کټ ورواچا وي او د دې وخت تر بالا د غره په سر کې یو څراغ بلی دی ول دوه دا څوک دی او ما دا خو پلان سره کور دی ال کوزه سره کور دی نو دا راته ویلي چې په دا دغه کې دا تاول ځان کې زګه د پیل ترالم د پیلو د پورتنې ورغه څو سار وخت ته راځو سره ماده تر راپورته مې لمانځه باید دا چې به داسې سره په ولته بولم ول ما ټول مال واه خانه په سنجري سره ته وزد واړه غرته سر ته کیږي دا فرض دی نه غواړم زه سره په سیاست او په بسګر په سیاست په دوه منټه کې تر راغلم ول دا ټول نه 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 په خلاص به بیا زه په طرف غاړه دی ولم چې ورته ستاسو د کوم شی به دا غري کې پاتو او کله نه شي زه غرته بوتلم دی ورا ما خپل ار سړی نه پاتہ خان په هغه مغه حالت کې لکه یو یو کوټه د غره سر ته ورخته چې څه تاسو خبره مګر په اوسنۍ زمانه کې چې ټکنالوژي دومره اسانه دومره ارزانه او دومره ساده شوی ده چې تاسو په ډیرو پلاس کې موجود امکانات باندې کولای شئ چې خپل ځخ هغه څه چې غواړي کوم ته په ډیره اسانۍ باندې ورسوي د چا کوټه ورته کړی په کار دغه کیمرا یا دغه ټلیفون یا دغه سوشل میډیا د دې لارسه په دې واکه تاسو زه په یوه تاسو د پارټي د کارکون په توګه سره نه غواړم چې دا غي انتقاد او نیوکه لکه و منی تایید کی خو ولس په تاسو د انتقاد او نیوکه لري پارټي نو لکه یوازې عوامي نشنل پارټي نه ټول ملت پال پارټي نه دا که په لړ کې دي که په بر کې دي د دوی د شاته پات کې دلو یا د دوی لکه د ولس هغه څه چې دوی تامل لري هغه څه چې شای چې دوی ولس درس کړي په دې کې د شاته پات کې دلو یلات زما په نظر سره یو لیلتون څخه دا غدي چې د موجوده امکانات څخه د کومه سره د دغه واټن د رقمورو د لپاره څومره چې لازم ده او څومره چې ممکن ده نو هغه هغه نه ده یا د پټا مسله ده د دې څخه د اوسنۍ خود مختاری ازادي د اخیستلو او دا د خیبر پښتونخوا وسبیت د ورګډولو مسله
په دې اړه تاسو زموږ پارټي ډېر واضح نقطه نظر او ډېر واضح موقف لري چې موږ وايي پارټا دې په خیبر پښتونخوا غړي سي. ولی دا چې په دې باندې چې خیبر پښتونخوا او پارټا چې دې داسې سره پاتې دي پاکی نو مردا غواړو چې څنګه دا پښتون دی پاکستان کې بدلی ټوټو پروت دی نو مردا په یو ټوټه کې سره راغونډو دا رقم بلوچ په یو ټوټه کې دا رقم پنجاب دا رقم سند ګډ په یو ټوټه کې دی د بل ځکه یو بل په سبو کې راغلی دا موږ ټولو په چانو د نیپټ زمانې سره نشته نو په ټوټه نو د نیپټ زمانې خبره کوم بیا تاسو ولې په سر کې د میانو والی مور چې د الټا د پټا د خلکو رائے وکړل مو چې خپل پارټي کمیټې جوړ کړل پټا ته مواسطه ول د پټا د ممبرانو سره د پټا د ولسو د ملکانو سره موږ د پارټي چې موږ د نن د پارټي کمیټې استول یو هغه چې کوم رپورت راوړی هغه دا وایي چې اکثر خلک دا وایي په ستانه چې موږ په شاور په شنو خاصو به ځانګړو نو لږه د دې رپورت په حاله باندې خوشاله چې دا نه موږ د حکومت ملګری یو نیت یادانیو موږ په کوم ځای کې راځو په دې برخه کې موږ مطالبه درغه ده موږ مشتره ده ده خالي موږ دې ګوره د دې په تیرا خپل موږ ملګری یم منځلي پښتونخوا دغه د آزاد قبایل سیمه څخه ده دا خو لکه په خپل ځای باندې په خپل حال باندې دا هر وخت کې دلې سي چې د پښتونخوا برخه وګرځي او نه ګرځي دلته تاسو مخ کې د نپ د وخت خبره وکړه په هغه وخت کې د میانوالي سیمه له پښتونخوا څخه اکثر سوي ده او دا ګټ خبره ما چې خبره ګرځول څه ویده زما په یو خبره ما غواړم ارڅو یا باسکی دا د پښتانه په منځ کې پرتا غواړم چې ارڅو ګورم زه د پښتانه په منځ کې پرتا سم دا دی نو غواړم دا دی خو له کوټه باندې پاتېش پرتا ګریش په شاور باندې نو کوټه وژو به خو نه د بلوچستان کې پاتېش اته ګریش په لاله نه زه غواړم دا وخت سره دا ګرځې خبره ما ټول مال دې کې ما سمپل جواب درکې چې زما په پاتې کې نه د خپل منګل په پاتې کې پښتونخوا پارټي کې چې څه کوم پر سره پارټي دی په پاکستان کې پښتونخوا پارټي دا دغه غوړه خپل پاین کې دالي کلی دی خپل پاین کې دالي کلی دی پښتونخوا پارټي چې په دې ملک کې د صوبو سره نو تشکیل د سکاپتی لسانی جغرافیه بیا دوه باندې لسانی سکاپتی جغرافیه دا دغه د پارټي دی او کله د خپل پارټي د عین څینراف کې د دموکراتیک کې د دوی غزل پرتی د موږ غزل نه وي دا غزل ولې چې بولان تر چترانه پښتون یو کومه متخانه من چترالو داسره یو کیج پښور ته ولې مخالفت کوي په دې موږ سره غوښتل په موږ په ځرا ما هم سره خلاصي چې مخالفت ولې کوي په دې تر اوسه ولا کسر خلاص چې ته ولې مخالفت کوي پښتون یو کیج او ستا ستا هدف دا غوښ پښتون د سړیوسه نه نه مخالفت کوي او زه په دې تور قانون دی داس قانون دی چې پولیټیکل ایجنټ انسان ته سزا ورکړي دا هغه د دنیا یو عدالت نسته یو کوټ نسته یو شین نسته بس د پولیټیکل ایجنټ سزا ورکړه ده چې تا وزغلا کړې ده تا ورور دې اوس خپل ورور په چاکو والی دی ایس اف آی آر پس کاټ کی بس دا سړی په 15 کال باندې ناس د پر دې وایي باندې شاید شین شایب تیږه سره دا سې دغه دی بیا نه دا اپیل لا کړی نه دا اپیل رایټ لري نه وشي لري او ژوند دې داسې ژوند دې چې ورته نه سړکس ته ته پیډرل ګورنمنت لای دی نو تاسو په نظر یې وازنه حل لار دغه دی وازنه په ما راکټ کوي کوم مې اوسي پښتون مې اوسي دا هغه د خلک انساني ژوند پیدا کی د دې عین لاندې برایس د قانون لاندې برایس خپل رائے بول لري خپل ووټ بول لري د ووټ حق پیدا کی دا د عدالت حق پیدا کی تل دې دی یو انسان داس په دونه وشته مسه دی کی دا په دنیا کې واده ټوټه ده په ټاګه ده چې هغه دونه انساني ژوند دونه حق لري چې هغه څه یو څوک سزا کی چې هغه کوټ تبلارس لبل کوټ تبلارس هغه څه ترایټ لري پولیټیکل ایجنټ دی ځکه شخصي تور تنه یې خوښ د پاکستان جوړیدلو څخه مخکې د انګریز د وخت د افغانستان د دولت سره چې کوم اسناد موجود دي په وای کې
یو د پام وړ مهم خبر ده چې کله ک د آزاد قبایلو د سیمې چې فاټا ورته ویل کیږي یا د آزاد قبایلو د کوم سیمه چې د منځنۍ پښتونخوا که په دې اړه یک باندې دلته سیاسي تغییر څوک راځي یا رسوانه کیږي، نو په دې کې به د کابل یا د افغانستان نظر او موافقه اخیستل کیږي. د هغوی نظر په اوسنیو کومو بحثونو او هڅو کې په دې کې د افغانستان سره نه خبره سوې ده او نه د افغانستان هغه کوم حق ته په دې کې پام سوی دی. په دې اړه چې اوس پخار دي چې اوس دغه مخالفت نه کوم، یوه خبره زه درته کوم، هغه د دوو ملکونو ترمنځ خبره ده. پکار دا دی چې مملکت افغانستان پښتنه وکړي مملکت پاکستان سره. نو که چېرې زستان سوال جواب د لنډه کوم، عجبه خبره ده که په چا دا اعتراض دا په اټا نن ډایرکټ اسلام آباد باندې ده. په اټا ډایرکټ د اسلام آباد یې ډلې د گورنر ناست دی د یو ټویټر سپینه کزه دا په اټا راواخم د نواشر د خولې راوباسم دا سپندر مولي تر مټه لاندې کړم. نو په دې کې به د افغانستان ګټه وخیری او که په دې کې به خیر چې دا د پټا د نواشر پرځای اسلام آباد باندې نواشر پېښور باندې سپندر مولي نو ته خپل به ځان ځول کړ چې دا د تګړې سي مشتا سنتیا ده کله لاګه ګورنر د اسلام آباد سره ورسره بیا مشتا سنتیا ده. پاتو خبره د افغانستان او د پاکستان ده ځینې مسلې چې د پاکستان د افغانستان سره باندې دا به مملکت مملکت ته وای مملکت به مملکت ته وای هغه یو ملک مملکت ځان ته وای دا مې یو ملک ځان ته مملکت وای دواړه منل شوي ملکونه دي چې دا دواړه ورو یو د بل په دشتګرۍ باندې ګډ سره کښېني میټینګونه سره کوي په کابل کې مذاکرات راځي په اسلام آباد کې یو د بل سره میټینګونه کوي دشتګرۍ خلاف دواړه یو بل سره پټ دي ښه دي بد هغه د دنیا خبره ده خبره د فاټا ده د مزنی پښتونخوا ده په پټا ده کله چې پښتونخوا د اسلام آباد سره خلاصې پېښور به کړې ما ته لپاره سنتیا د ستاره په کله چې پښتونخوا ملي او پارټي او نور سیاسي ملت بال ګوندونه د پلار باندې په نو ټانک د دې مخالفت کې افغانستان حکومت هم سبا د افغانستان دولت هم سبا د دې مخالفت وکي بیا به تاسو د اسلام آباد د رای سره خپل رای کاروي هم نظر به سو دې مخالفت کوي کبه د ملت پال ګوند په توګه زما پارټي چې د زما پارټي نه د پاکستان د ګورنمنت په باندې نه د افغانستان ګورنمنت په باندې زه ته خبره کوم زه دا وایم چې پارټا په شنو خاصو بغړې سي زما د پارټي دا مکتب موقف دی دا نقطه نظر دی زه به دې کې د پښتون خیر وي او سبب دا زما خبره سي کې نه سي غلط غلط کې نه سي صحیح کې نه سي زما دا نقطه نظر دی او د مملکت افغانستان کوم نقطه نظر راځي د مملکت پاکستان کوم نقطه نظر راځي دا خو دا غو نقطه نظر دی د پښتونخوا پارټي کوم نقطه نظر دی محمود خان کوم نقطه نظر دی دیمه جواب ورکړي زه خو دا سوال جواب نشم کولای زه دا وایم چې تور قانون په پښتانه پروت دی پښتون په درې ټوټو کې پروت دی دوه ټوټې یو کیږي د پښتون د اتفاق خو باندې زوم دا ښه خبره ده زوم اسلام آباد د ډلې د اسلام آباد ځای پېښور ته دا خبر راځي پېښور ته اسلام آباد خو پښتون نو کور جوړ کړی دی څه په دې کې دا ښکارا دا شانه شوی پېښور سره پېښور ته به د اسلام آباد تر حکم لاندې دی نه پېښور خو ځان ته یو یو لکه خود مختار حکومت نه دی دولت نه دی خود مختار صوبایي اسمبلی ده خود مختار په اسلامي کې ما د ټول مال د صوبې نوم ولی بیا فاټاته د یو خاص صوبې په توګه باندې وړاندیز نه کوي دا د یو خاص صوبې خپل سټونه به ودرې د صوبې ګوندې څه کاک ودا ترې اساسه څه خبره کوي ولی د پښتانه په پنځه سو کلو تقسیمې پیښه چی شي زه ګورم چې پښتانه په څو د ریجی ته په دې نو تاسو خلاص ک پنجاب نه غواړي چې پارتا په شنو خاصو بغلسه پښتانه د پاره به په خیر داوی چې لکه یو اضافي د پښتنو صوبه موجوده وسی د ریاست څخه دیغه بودیجه واخلي پیسې واخلي د اوغې سټونه لکه د ملک په ساته موجود وي لکه ځان د اسمبلی ولري او کبه دای چې دا ورګړ سي د دې بل سر نه پدې کې په سیاسي تور سره د دوی ګټه څه کېدل سي بیر دې تازه لنه تازه لنه کړه د دوی ګټه دا کېدای شي چې د دوی څو آبادی ده دا باندې چې بغړ کې دا اوس په مردو شماري کې باندې صبح کې راځو ما دا په مردو شماري کې په پټاک جلا شمار د دوی مردو شماري دا مردو شماري په دوی په صبح کې حساب شي دا دوی د اسمبلی سټونه چې کسل یو سل یو سل سټونه دي دا سټونه به ورسې یو نیم سلته ولې دا یو سل لاس په دوا کې نظر ووي چې د یو صبح په توګه لکه خیبر پښتونخوا یو سل لاس سټونه لري یو سل لاس سټونه ولې نه چې تاسو یو سل لاس دا سرویس ورته خو نه سو منطق زما ټول عمر د سلوش په زوس هغه کله په پښتونوال د یوال د پارځ آزاد کړی نو نو پښتون یو کیږي زما راولاله زما نه پښتون دي زلم کیږي نو خو ته د وسره فرانسه تاسو دا ور دغه دې په دغه توګه سره یوال ته لار هواري او یوال ته لار هواري نو ځل ته
مننه کوم ډیر زیاته د دې څخه چې وخت مو زیات کی ستړي واس ټول مو ستړي کړل د لارا برافان د یوالي هیله او د سوکالی او د جنګل بنجیترو کور مو دان ډیر مننه جوړ سي مرسته السلام علیکم درنو دوستانو تاسو څخه مننه کوم چې تر اوسه پورې زموږ سره مل واست تر بیا چې په دغه سي مجلس کې د کام او د ولس د ستونزو او په مختګونو په اړه تاسو خدمت حاضری جو تاسو وخت سپارو لره بار یو افغان ژوندۍ دی لوی افغانستان سلام علیکم.